زم د قرانه مې یو مش مشره بوکو خو بس دی وی پی ان سره دا ویوس خراب شوی دی مړی. VPN کم یو VPN دی؟ اغه حالو دی که څه شی دی یو دینو نه، او دا کم یو موبایل دی؟ آیفون اور دین الاون اینڈرائیڈ کی کا کنا اینڈرائیڈ کی فون یوز کا اگے باندې خل وی پی این نه دی اینڈرائیڈ استعمال ہے بس اینڈرائیڈ بولا والو کنا وی ما هولا 15 غشتو مو ولم 15 خسته دی اینڈرائیڈ واخل نو غی کی وی پی این نه دی ملګری یو پلا ورسن کی ها ټول ملګری یو ګل گایز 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 ڈبل مسکی یار یو ګل سن کی زر زر شاو زر لگا دې کسان او درې ګلان دی یار دری کسان دری ګلان دی په وی پی ان کې چراغلی یو کنه شایانا ملګری یو فاروقی یو کسبل یو کسبل زما می لګی لالا یو کسبل یو فلاور سن کې یار زما د ملګری چرته غایب دی یار جهان ډیر مننه ملګرو ډبل کې بلګ لیډ ور کوي ښا میا ویلکم سهار سهار ویلکم ملګرو پلین ډبل ښا منصور مرنا سہارا لم جان دا کوم لم جان دا بری خدای زما دي دا کو سہار اے ملګرو سوفیت لگی ور کی لگا پلو بولا س کسی دندری را تراوڑا ذاکر من کوم سندری را تراوڑا عدنان صاحب جی ماں پی جانے کا نام محمد مصطفیٰ لب یو برو وعلیکم السلام گائز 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 سہار بادشاہ بادشاہ ڈی رہا مجھے نمل کرو مجھے سارا بادشاہ نا جوان دیم جگرہ جگرہ جوان دیم ایک سی بیال اس کے سان یہ یارا ڈبل ٹیپ خو کئی کنا ٹول ملگری پر ڈبل ٹیپ بانی دا غلی ڈم مخی کی یہ ڈبل ٹیپ لگو کئی ڈبل ٹیپ ہو گئی خاص ٹول مل گئی ڈبل ٹیپ ہو گئی اچھا سونا کا سن نہ سلک ڈبل ٹیپ ہو گئی اقبال ویلکم نو سیوا ملاو شیم دا درې زره مې اوسم کم یاد کړ نو زه تاسو پیژنې نه مړی پی دې نشته بل څه دې نشته چې ګر نو زه سوې اقرب سلام نو مې واخل اور دې نو واه هسپتال کې هو زه دوه سپې مول راغلی مو نو زه بچا چا نمونه به ما یاد ساتم جګر ته څه وې یاد ادنان اسپتال کې څه مسئلہ وا اسپتال کې ابه نه جوړ نه وفات نه شو بیا او بالکل نو هغه تاسو کوم اسپتال کې وای زه نه اول نارت ویسټ کې مو بیا ایچ ایم سی کې حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې ذوالفقار سے بھی سروم کنا میادات سے بھی رضوان دی نو سر جی ډیر قدر قدر مند دی بالکل خیال کوي وړو ښه یو څه کوي کنه لږ وړو وړو ډبل ټیپ کوي کنه وړو لکه مو وښه وړو ها کو اندی په ډبل ټیپ کې وره ښه ټیک سلام علیکم څنګه یې عدنان اسما څنګه یې زه خایم عدنان وی نور دا هو نورا احساس راغلی نورا په خیر علی او ستړی مشه او جار دې شم قربان دې شم بیگ لب بیگ ریسپیکټ دې تا نورا احساس ادنان ایوب بل کسرا واخلا نورا السلام علیکم دا سدی دا ټول لبل تا ولی داسې دی دا کی مرو ولی بند کړه زه بیمار یم وعلیکم السلام حسنا گاسټول لو سٹینڈ ڈبل ٹیپ فور کی دا سب وان ڈبل ٹیپ نه رحیم اډی رزیا ته مننه ملګرو ڈبل ٹیپ ټول ڈبل ٹیپ ورته ګیم وینکو واه واه ویلکم تاسو مو دوه یو ته
یو طرف ته کیناست او دوان غټ سپورټ دی نشته سپورټ کوم دی دا قوم سترګو اے دا قوم سترګو دا قوم سترګو سونه که سن ناسې ډبل ټیبل علی نه علی نه علی به ډیر وښونه نیدو اسمان علی ته خو که زه اوس ومیم ام راځي نه ډیر وخت مې ستا په ګیم کې ونه لیدو علی علی که زما غږ علی لا لام بس ډیر ټایم ټیک ټاک وکړو بس باقوی او تړو علی نو نه علی ته که زه اوس ومیم ام راځي زما ورور دی خا خا زمون دشمن دی ستا ورور دی زمون دشمن علی کنا سی لگا چکر رو لگا ملگو ڈبل ٹپ تھا آئے ہائے قریشی ویلکم ملگو رو یو پلاور ہر ملگو ہر ملگو رو یو گل سٹینڈ کے خسر زر ون ون پلاور ٹول وی یو یو گل سٹینڈ کے یار یو یو گل سٹینڈ کے ٹول دو کسان دو گل مننا رحیم اے یو کس بل यो लास्ट वन लास्ट वन लास्ट वन थैंक यू रहमान रहीमा ले ख्यालों के खदा गेम विन के कुर्बान याल वो कई गोर यार रब पर ए जमा तरफ तलक तो मलगिरी डबल टेप का हुई के ना दोनों का सान ना से खैर दे रहीम प्लेन डबल प्लेन डबल प्लेन डबल प्लेन डबल जर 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 लीड वर्क के रहमान माला डबल की लीड वर्क है क्या नहीं यार जानी वेलकम रहीम है तो सर वाले कॉइंस मसला ला रही कैसा जा जा गेम बमंगा बीलू ए बशी मलगोरो टोल डबल टेप का वही हाँ बस दल तो दवाई लूना रहे बख्तुल्ला बख्तुल्ला मरे ना लगा दा नूर ऐसे चले रहा माल ले सा हमारे लास्ट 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 मार्च ही नहीं وزیر لے دے یا اللہ شکر دے نرشا غلط شو یا اللہ دا نور اللہ سکے دے فلم ہو فیدا ایو مڑی کی دا ایو لا سکے دے خدای بچ سب پلان جو مزر دے آگا جی دے میں خبر کی دے مڑی نقیسا نو باسی وہ میل تا مڑکلو دری میں دل تا مڑکلو پبرستن کی دی وجنی منگل سہار ویلکم ملگر ٹول ڈبل ٹیپ کو ڈبل ٹیپ وکی رضا مننا صحیح सही दे सलमान है सही दे सलमान है हाँ ए ठीक था हाँ मलगर उठा बल्टे को गए सहान किम तक ख्याल हो गए इलाकानो इलाकानो रहीम हमारा दिन कौन मसला था लास्मा खबर है लास्मा खबर है वड़ो वड़ो दावत हुई वड़ो डबल टेप हो गए مشران نہ بکنا سیدا وتا وی حسرت سے بو یار مونے اسما ہو بس میں کرو ڈبل ٹیپ پہ بیٹھو جو دا خپل بریک نا واپس کتا کا اقرب بریک کتا کا رحم اللہ ہر کلے رور سنگئی چاوی نے نورا وادری ہوئی نورا رشا وادری نے اے نورا ایتر ایتر کرشا اے نورا جی شادی وادری مل گرو خیال ہو گئی گپ لگائی مڑا دینا با ونا سیریس ودا وادہ کہ میں چ وادو شی چ دمل تد بنا اسگار شی سلام سواد خان ویلکم بیک چرته تلے وی وی واده کینو مون وی د چې خدای چې وی کی چې بس دا مون ته نو اسګار شي چې یو د نورا نو یو د اسما د دې دوړ واده کی چې دا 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 مو دا ټیک ټاک نو قلار شي چې بس
نو تا ته دې څه نقصان دي د جنگ د ټیک ټاک نه ستا خپل کانټینټ مړا خپل کورونه ودان کې سړی په ټیک ټاک کې سړي لګي موشا تاسو په ټیک ټاک په سیم کې دی سمې ولا الله دې خو دې کا اسما خو ډېر ټیل اسما خو ډېر ټیم د پدې خو اخلاړو دا واده زکه چې دا خو بې دی او 33 34 سال خو بدایي او نور اچي دنو بیا موږ لا عدنان لکای دی ملګر و ډبل ټیپ لا اسما لا تور ته سر دا بابا دی باز خبرو لا اسما بابا دی خبرو چې قاری کی ما ته پته ده زو بس آسې لګ تا تنگول را تنگول مزه کوي نه دا د بډې خبر بس اوس په ټیم تیر دی دونو دو چپړې په کوکړی اکثر ټیک ټاک کې ګورم بس لاړه بوډه شو بس ټیم تیر شو بعد او نور اجه دنو بس ته دې په ټیم وانه وکا زمان زبو ته سوې نه ادنان نو تاسو تی سو جوړ کړل دا واده نه تاسو کوم ټولو ودنو کړل سې اوتی جوړ کړل او ما زغه دې کار نه کی راشه غټ غټ بچی می کړل دي د خیر سره کړه ته اس دې دې جو وا سلام شاعر خلق زما د جانان ویلکم اللہ سے مننا جیگر بگ لب بگ ہارونا گاونڈی کا